د سویلی وزیرستان سره روغه سیمه کې د وزیرستان انسټیټیوټ اف ټیکنیکل ایجوکیشن کې د اسنادو تقریب تر سره شو چې پکې د قبایلی سیمه نوی طالب علمانو د بیلابیلو هنر اسناد تر لاسه کړل. د غونډې مشر میلما د جنوبی وزیرستان اپریشنل کمانډر میجر جنرل احمد محمود حیات و. په دې تقریب کې په بیلابیلو برخو کې اول دویم او دریم پوزیشن تر لاسه کوونکي طالب علمانو ته نقدی انعام او اسناد ورکړل شول. په دې تعلیمی ادارې کې طالب علمانو ته مختلف قسمه ټکنیکی تربیت ورکړل شو، لکه د کمپیوټر زده کړه، ډرایوینګ، آټو میکانیک، آټو الیکټریشن، بلډینګ الیکټریشن او د فوټبال توپ جوړولو زده کړه شامل وه. په دې لړ کې ډیپلوما اخیستون کی طالبه خبر نیوز ته صدا وویل. زه د باړه خبر ایجنسی سره تعلق ساتم او زما محمد امین نوم دی. ما ډرایوینګ داخله کړې وه او زه پکې فرسټ نمبر راغم. دلته موږ له 10,000 اواډ میلو شو، 5,000 له جنرل سی منظوري کړو. موږ ته تیوري وه، پریکټیکل کار هم وه، نور هم موږ له رهن سین راکړې وه. تنخواه مخه هم راکړه 2,000 ماهانه. شکر الحمدلله موږ خو ډرایوینګ چې کوم هغه خو دغه زده کړو. څنګه چې لکه نن سبا پاخه استادان د هغې په شان تم زده کړو. موږ سره د استادانو ډېر محنت وو او خپلم ډیر څه محنت وکړو. نو نور څه سټڈی چې کوم هغه سټڈی به هم شکر الحمدلله ښه چلېدله. کالج کې چې کوم کلاسونه هغه هم په ښه ټایم په ټایم باندې شوي وو. موږ خپل د فوټبالونو کار کوو، فوټبالونو جوړو. انشاءالله ښه زده کړه. نمبر کې خو هغه څه نه راغلي او بیا هغه نمبر کې لکه موږ دا کار ښه زده کړو او انشاءالله مخکې به هم ترقی کوو چې دلته دا کار نور هم روان شي او دا ډیر ښه کار دی انشاءالله. په دې مهال د پاک پوسټ ویلی وزیرستان اپریشنل کمانډر میجر جنرل احمد محمود حیات اویل چې قبایلی ځوانان انتهایی تکړه او ذهینه دي او دغه اداره د فنی تربیت لپاره یو ښه درسګاه دی. د طالب علمانو په وینا چې داسې ادارې د باید په نورو قبایلي سیمو کې جوړې کړې شي چې لامله به یې د سیمې ځوانان یو ښه هنر او با عزته روزګاره مواقع ترلاسه کولی شي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، تحصیل سره روغه، جنوبی وزیرستان.